تازه خبر په کابل کې د طالبانو او داعش ترمنځ جګړه شوې ده. چاته تلفات او وخت دي د کابل په کومه سیمه کې دغه جګړه شوې ده؟ جزئیات په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم. د کابل په شمالي برخه خیرخانه کې پرون شپه د درنی وسلوالي نښتي راپور ورکړل شوی دی. خبری سرچینو ویلي چې په نښته کې له درنو وسلو څخه هم استفاده شوي او خلک سخت ویرېدلي دي. د طالبانو ځینو ځایي سرچینو بیا ویلي دي چې هلته یې د داعش وسلوالو پر ضد عملیات کړي او یو شمېر داعشیان یې وژلي دي. طالبانو د مقابل لوري د مقاومت له کبله د خپل لوري د مرګ ژوبلې په اړه څه نه دي ویلي. نږدې میاشت مخکې هم په خیرخانه کې پوره شپه د ورته نښتې او دوه اړخیزې مرګ ژوبلې خبر ورکړل شوی و. څو ورځې وړاندې د کندهار ښار او یو شمېر ولسوالیو کې هم طالبانو د داعش ډلې پر ضد د عملیاتو او څو تنو د وژلو او نیولو خبر ورکړی و. ویل کېږي چې هلته هم دوی د داعشیانو له سخت مقاومت سره مخ شوي و. داعش ډلې په دې اړه رسنیو ته تر اوسه څه نه دي ویلي. د روسیې د ملي امنیت شورا یو مقام په تازه وینا کې طالبان ننګولي چې که خپل قوت د ترهګرو ډلو په وړاندې ثابت نه کړي، واکمني به یې ناکامه او افغانستان به یوې سختې کورنۍ جګړې ته ستون شي. طالبان بیا د نړیوالو د سختو اندېښنو باوجود داعش ډله جدي ګواښ نه ګڼي او د ځپلو د وړتیا ادعا لري. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پیه لیدلی وي. کومه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.